السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو په دا وجه کې تاسو دروخه ما سی تاسو څنګه کولای شئ سی په خپل موبایل کې د کاین ماستر لوګو ختم کړئ او دوستانو ګور کلی تاسو په کاین ماستر کې ویډیو جوړه کړئ په کاین ماستر کې ویډیو ایډیټ کړئ نو بیا کلم تاسو هغه ویډیو سیو کړئ نو لاغه ویډیو سره د کاین ماستر لوګو راځي د کاین ماستر نوم راځي د هغه ویډیو په کونج باندې لیکلی وي میډ وید کاین ماستر یعنی بیا په هغه ویډیو باندې د هر چا سره خلاصيږي سی دغه ویډیو په کاین ماستر کې جوړه شوې ده نو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ او دغه تاسو ته دروخه ما سی تاسو څنګه کولای شئ سی په خپل موبایل کې د کاین ماستر دغه لوګو ختم کړئ نو بیا که چیرې تاسو په کاین ماستر کې ویډیوګانې جوړ کړئ نو له هغه ویډیوګانو سره به د کاین ماستر لوګو ناراضه ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره د مو چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خسته خسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو دوستانو کله تاسو له پلی سٹور څخه کاین ماستر انسټال کړئ نو بیا په هغه ویډیوګان کې د کاین ماستر لوګو راځي ځکه کاین ماستر یو پیډ اپلیکیشن ده ګور ما په لاله پدې کې الریډي و ویډیو جوړ کړې ده دا ویډیو زه تاسو ته پلی کوم په دې ویډیو کې به د کاین ماستر لوګو را روانې ګور تاسو کتلای شئ چې د ویډیو په کونج کې دلته لیکلي دي میډ وید کاین ماستر نو دا میډ وید کاین ماستر به موږ له ویډیوګانو سره څنګه ختمو نو راځو زه تاسو ته طریقه درکایم چې له کاین ماستر سره موږ د کاین ماستر لوګو څنګه ختمولای شو نو دوستانو دل پر به تاسو د کاین ماستر پرو ورژن را ډاونلوډ کړئ له پلی سٹور څخه نه انسټالوي د کاین ماستر بل پرو ورژن را ډاونلوډ کینو دل پر تاسو پختون بیل کی یو براوزر خلاص کی هغه هر براوزر وی کلس تاسو پختون بیل کی براوزر خلاص کی سرچ ته براسي او په سرچ کې به تاسو ولیکي تعلیم seo.com/kainmaster دغه به تاسو د براوزر په سرچ بار کې ولیکئ کله تاسو دغه د براوزر په سرچ بار کې ولیکئ بیا په ګو بٹن باندې تاسو کلیک وکئ کله تاسو په ګو بٹن باندې کلیک وکئ نو اوس به تاسو ته دغه ویب سایټ خلاص شي نو اوس به تاسو لګ لاندې ولاړ شئ او دلته باندې تاسو ته ډاونلوډ بٹن درکې نو بیا په هغه ډاونلوډ بٹن باندې تاسو کلیک وکئ نو انتظار ته وګور دغه ډاونلوډ بٹن په دې ډاونلوډ بٹن باندې تاسو کلیک وکئ کله تاسو په دې ډاونلوډ بٹن باندې کلیک وکئ لاندې ګور رالې کاین ماستر پرو ویډیو ایډیټر په دې باندې تاسو کلیک وکئ کله تاسو په دې باندې کلیک وکئ لاندې ډاونلوډ بٹن درکې په دې ډاونلوډ بٹن باندې تاسو کلیک وکئ نو ګور تاسو کتلای شئ دلته د کاین ماستر ډاونلوډینګ شروع شو نو انتظار ته کوس لمو سره د کاین ماستر ډاونلوډینګ مکمل شي نو ګور دوستان تاسو کتلای شئ سی لمو سره کاین ماستر ډاونلوډ شو سیمپل به تاسو کلیک به وکي او انسټال به کړئ نو نغه رقم راځو اوس مو کاین ماستر انسټالو نو دوستان لاندې انسټال بٹن ده په دې انسټال بٹن باندې به تاسو کلیک وکي نو اوس انتظار ته کوس دا لمو سره کمپلیټه انسټال شي نو ګور دوستان تاسو کتلای شئ سیسلیم سره کاین ماستر انسټال سو کچیر لتا تاسو سره دا کاین ماستر نه انسټال دی به تاسو هغه زوړ کاین ماستر ډیلیټ کړئ او دا کاین ماستر به انسټال کړئ نو به دا کاین ماستر لتا تاسو سره انسټال سي نو راځو زه وس کاین ماستر اوپن کوم ما په اوپن باندې کلیک وکړئ او لدی به تاسو په دې کاین ماستر کې کومې ویډیوګانې جوړوي نو له هغه ویډیوګانو سره به د کاین ماستر لوګو ناراضي ځکه دا غي پرو ورژن ده نو ګور دوستان تاسو کتلای شئ دا غي ویډیو ده ما په دې ویډیو باندې کلیک وکړئ نو هغه ویډیو زه تاسو ته پلی کوم ګور په دې ویډیو کې به هغه لوګو ختمه سوي وي هغه لوګو باندې سره تاسو ګوره په خپل کتلای سي سمخت دلته لوګو سره ولا نو وس هغه لوګو نست هغه لوګو ختمه سولا نو دوستانو د دغه طریقې په ذریعہ سره تاسو په ډیره اسانۍ سره د کاین ماستر لوګو ختمه ولای سي نو کوم چیرې ویډیو خو کیسه ویډیو در سره لایک کړئ له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره د مو چینل سبسکرایب کړئ ځکه مو هر ورځ دغه رقم خسته خسته ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملاوي کو نور خسته خسته ویډیوګان کې په دواګان کې میات ساتي د خدای په امان